ايم تقدر تقدر. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طول ورطة جشان ز شكر اداكم را الله الحمد لله كثيرا كثرت سر شكر اداكم چه مونگا و تاسو لدير نعمتون را کري دير فضل دي پا مونگ ماني او مونگ چه صرف دي ديو خبر شكر اداكو چه مونگ ار مومن مسلمان كور کی پیدا کري کلمی والا کور کے پیدا کریو لیکن زماستا کمال نہ دے دارا غرب کمال بیر حضرت نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امتیان پیدا کریو ایمان والے پیدا کریو دا دیر غٹ شکر دے بیر دا نو ٹولس نعمتون را کری صحت دے ایمان دے او سمون دیو یاران دی دوستان دی او پدیم شکر را کوم چن نن رالے انشاءاللہ دون اخکول اخکول خلق پا پاٹے کی مرگری کی گی انشاءاللہ مونگ سرا دا عمران خان دا دی نوے پاکستان دا عزیز والے دا رور والے دا بائی بندے او دا خو خلقو پا پاٹے کے شاملی گی انشاءاللہ نبا دی الحمدللہ ردی شکر ادا کرو ردی طول رڑو چاچے مونگ سر نن باکے دا شمولیتو کو نظیر کا کا اور ردی طول مرگری کو رنے چاچے باکے محنت کرے دا غی شکریہ ادا کرو او دا ویل غواړم چې مقصد ژوند کې ډېر ضروري دی. دا ژوند در سره تیرې خو چې چا خلکو له تیر کړ هغه الله سره مې کاونډ کیو مخلوق خدا سره مې کاټي کی اړونو کې خلکو اوس چې چا ځان له تیر کو بس ځان له تیر کی مړ شي کتاب ختم شي پات بند شي مونږه او تاسو یا کریم خان سویل ایاز لالا یا زمونگ دا نور چه سونا مرگری دی تنظیمونو والا دی دی دا کار دی دا پارا کی چه دی خلقو تا خیر و رسی مخلوق خدا تا پا زمک مانے اللہ مخلوق تا سہولتون ملاوشی آسانتی آگانی پیدا شی پاٹے ٹولی خیدی ار اجنڈا ار نظریہ ار داغی اگر دغه چې تو ګوره سیورتا مانیفیسټو ار ټول په لیکلو کې بهترین دی پاغه عمل سونه کیږي دا په لیډر باندې ډیپند کوي چې لیډر غلی پارٹی پغلی حسابيږي چې لیډر سره کارنده غلی پارٹی پغلو حسابيږي چې لیډر ایماندار وي پارٹی په ایماندار حسابيږي او کارنده ایمانداری په ایماندار حسابيږي عمران خان یہ آواز کئی چھ لا الہ الا اللہ چھ کم سڑے پا لا الہ الا اللہ وی پائی یقین ساتی دے بر از رو رزین آزادی ردر اللہ نا دا کیدو اور انسان نا دا نکیدو یقین تبلیغان چھ سنگا وی دا پوخی دے چھ دے دا حق و سچ سر با ادری گی دا ظلم بدے مخنیوے کئی دا غلط کار ما مخنیوے کی دار مومن پہچان دے دے برا ٹک مرگرتیا کئی او دا غلط ما مخنیوے کی مخالفت کئی چکم سڑے را غلط مخنیوے مرگرتیا کی اور ٹک مخنیوے کئی آغا کی خوالنے بنیادی نخ چکم دنو دار مومن نرا زکا چھے ظلم کلکی گی پا معاشرہ کے نو مومن مسلمان وی تکڑا اگر ہے چھے آواز والا ورکی چھے زیادے کی گی لاس والا انی سی کمزور ایمان والا بدائی چھے دے باتے مخواڑی روان بش پڑھ لکی بہر تبد ہوئی دل تا عجیبہ خبردار غلو سر خلق اولار دے تعریفونے کئی خکاری ورد چھٹول ملک غر کو خکاری ورد چھٹول ملک او خوڑو یہ روی دیز برگ دے ہو چھے کم سم دے راغ مخالفت کئی نمون وایی چه دیبا اللہ لسه جواب ورکی تشخو زنداباد و مرداباد ندی کنل تو خبلا پالتی دی او یا پینزا و یا کال او چه جبنی ملک ازاد شوه دی و را روان دی هر روز دی بل روز دی نسخت را ار پی رغل رازی مسلط کی گی ار سر آغنڈی زی کلب دی یو غل نمبرو کلب دی بل غل نمبرو مینس کی پاکی خدا پاکی عمران خان را بست
چې عمران خان را وستو راغی یا نمبر یې ګډې وړې شوې ځکه چې کله به یو په کورسه کې ناستو او کله بل چې تر زامن زه عمران خان راغی ترتیب روان شو او عمران خان به آواز کوي دا غله به ټول ماته یو کېږي اکه کار وشو نن سیاسي مکس اچار نن ټول یو دی آ چې کومه پارټي ده کو هغه مولانا دی کو هغه لاټین دی کو هغه نواز شریف تی دی کو هغه زرداری تی دی کو هغه دا نور وړې وړې پارټۍ دی دا ټول تر پرونه پورې یو بل بهیې مړي ده مړي به یې قبرونو نه یو بل لر وباسل په خپلو تقریرونو کې نن یو یو ته وایي کاکا صاحب دی او بل بل ته وایي کاکا صاحب دی یو وایي دی غټزبرګ دی بل وایي دی غټزبرګ دی د ناب قانون یې بدل کړو این آر او ٹو عمران خان خبره کوي د نواز شباز شریف ټول کیسونه معاف شو د اسحاق ډار ټول کیسونه معاف شو د زرداری ابلو د سو اربو روپو کیس معاف شو د حمزه شباز د حمزه شباز کیسونه معاف د ورسره د سلمان شباز داغه کیسونه معاف د مریم کیسونه معاف او نواز شریف ایوارڈی آف تاغل اغا پاس ماف کی دو پروگرام دے اور راولی ملک تا پا سرکاری جاز کی راولی او دل تا بیجی کم دنو غل سڑے تا وزیر اعظم پا جاز کی رازی او پتائے مسلط کئی اس مقصد سے دے مونگ دا وائیو چی دی پا دی اقتدار پا کرسے کینی ندی ستا تغل دی ستا دا راروان گلالی دا وارو دا راروان نسل دی غر کی گی آیا تب خپل دکان د خپل کارخانه د خپل منډه د خپل پټي د خپل اجره د خپل جمعات چابی او لسمنټو له غل سړی له ورکه چې شکی تا په شکی اغله به ورکه چې ستا په اعتبار نه اغله هم نه ورکه نو دې ته تنه تیار او د ملک چې ټوله خزانه او ټول اختیار دغه خلکو سره یې هغې مشري دا قوم له سړی څنګه ورکولی شي چې هغې کې ستا دا ټول عرصه راځي او ستا د بچو هم راځي او ستا د تره زامنو هم راځي او ترونو زامنو او نوسو کړوسو هغې اختیار ته څنګه غل سړي له ورکه عمران خان دا وایي عمران خان په دې چکر کې دی چې دا ملک حقیقي طور باندې آزاد شي له دې غلو نه له دې ګڼکپانو نه له دې بدماشانو نه له دې دو نمبر خلکو نه له دې ظالمانو نه او به ازادېږي له ووټ په ذریعه چې زه او تو اتفاق وکړو او مونږ حق او سچ سره ودرېږو او د خپل راروان نسل لپاره ټیک خلکو سره ملګرتیا وکړو موږ هر سړی پاسې ځولی کې یو بل پیژني چې دی څنګه دی په تقریرونو باندې په دعوو باندې بدلون نه راځي د سړی د پښتو متل دی وي چې یو سړی نه پیژني په عزیزوالۍ کې تپوس وکړه نن چې ستا د ملک مشري غله کوي دی چې بار ملک ته لاړ شي هغه ټول خلک دا ګڼي چې دا 22 کروړ عوام دا غل مشري کوي وي دا 22 کروړ عوام د مشري وي دا ټول ملک غل دی مونږ او تاسو باندې دا ذمه داري ده چې چا سره اختیار دی خبرې ختموم او دې ځوانانو ته خصوصا وایم چې تاسو او مونږ به د خپل راروان مستقبل لپاره یو کېږو انشاءالله او په دروغو او په ټوڼو ټوټکو باندې به نور وخت نه تیروو او نه به په چا باندې یقین کوو عمران خان نور څه وکړي څلور ډزې وویشتو روزانه پې نوی کیس جوړوي آئینی حق ته راغه چې هغه اسمبلی ماتې کړي یا ګڼي چې د ملک دې وخت کې کوم بدترین ګرانی ده مشکلات تی مالی طور ملک لاندې را روان دی د دې واحد علاج دا دی چې الیکشن وشي دا خلک خلکو له بیا ووټ ورکړي هغه لړ شي په اقتدار کې کینی او بیا نورو ملکونو سره او بینکونو سره او دغه سره رمی ادارو سره خبرې وکړي چې هغې د 50 کال دپاره راغلی چې کومې ګرانې فیصلې به کوي خو ملک به په خپلو خپو ودرېږي دې وینا ملک ته غرق شي خو چې زموږ د کیسونه معاف شي او عمران خان ټیک وایي د موټر سایکل غلو جیب کوترا او داسې چې کوم دی واړه واړه غلو دا چې ځانان ټولو شپږ شپږ کاله او درې درې کاله او شپږ شپږ میاشتې په جیل کې پراتی او چې کوم ډاکوان دي چې ټول ملک یې وخوړو هر ملک په اقتدار په کورسو باندې ناست دي په سرکاري جازونو کې راځي او واشنګ مشین یې ورته لګولی دی ډرای کلین
پاکیه او لګیه پاکیه او لګیه چې دا سلسله روانه وي یقین اوساته ډېر نقصان بوش او دا کار یوازې کریم خان او رسول او زما او د زمونږ د یو سو مرګرو نه دی دلته هر سړی عمران خان دی دلته هر سړی کریم دی او شارام دی د هر سړی نه دا پکار دی کو ځوان دی او کو مشر دی چې دی را پاسي او دی را عمران خان پیغام کور کور ته ورسي ګوره څلور ډزې عمران خان وویشته بیا هم وایي صبرېدم نو صبرېدو والا نه یم چې تر څو راکې دم دی او سا راکې شتې نو له دې غلو به مقابله کوم دی په خپل حساب خو وجلې وه خو الله بچ کړی دی او دی چې څونه کته راکاږي الله دونه بره بوزي چې څونه ورته کویې راکاږي خلکو پړونو کې الله پاک عمران خان دپاره دی لره الله پاک د دې نظام چل نه ورځي چې د خلکو رړونو نه عمران خان دا مینه وباسي دی په دې خبره نه پوهېږي چې دا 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 کول د الله دی دا انسان لاس کې نه دی وزیر اعلی اسمبلی ماتې په پنجاب کې بیگ آی ڈی نوٹیفائی کو هلکه چې تاسو خپله نه ماتوئ موږ یې ماتو تاسو نه ران شئ موږ سره الیکشن وکړئ موږ خپلو وزارتونو خپل حکومت نه چې کوم دی نو چوټي کوو او خلکو ته مینځ ته تلو ته تیار یو دا زموږ فیصله ده تحریک انصاف نو تاسو ولې یریږئ تاسو خپلې نه ماتوئ موږ خپلې ماتو هغې سره دا غم دی چې دې اقتدار ته ورکوز شو دا لږ ډېر چې څه سیټونه ورته میلاو شوي دي په راروان وخت کې به دغه هم ورته په پنجاب او په پښتونخوا کې نه میلاویږي انشاءالله ټول به تحریک انصاف را روان وخت بیا را تحریک انصاف ته انشاءالله او دې په لبر دو تهایی اکثریت نه دلته به 100% انشاءالله دلته به بل سړی بیا نه په اسمبلی کې انشاءالله ځکه چې دا هر کس د عمران خان سره ودرېږي د عمران خان سوچ سره ودرېږي د عمران خان ویژن سره ودرېږي د عمران خان نظریه او عمران خان اواز سره د پاکستان لپاره ودرېږي لګیا دی نو انشاءالله را روان وخت به د دې نه ښی را روان مخ بیا انشاءالله را تحریک انصاف ته ستاسو به بیا انشاءالله ام پی اے گانی ام این اے گان بی ستاسو به بیا انشاءالله را دین خی او دی که خیر انشاءالله را دین خی حکومت به انشاءالله او را دین خی او دی به انشاءالله او را دین دیر فندونه به تاسو لرازی انشاءالله را دین دیر خیر برازی تاسو لی انشاءالله صحت کارت تاسو لراغی پا دی میدان که هر سری سر صحت کارت دی که وڑو که دی و که سپین گیره دی و که زوان دی او که کورونو که زمان بینده خوانده دی په پښتونخوا کې هر سړی ته تحصیت کارت دی په سکولونو کې د قرآن تعلیمات شروع شو قرآن موږ په ترجمه ښیو د یکم د پهلې نه تر پنځم جمعاته پورې موږ په تلاوت ښیو ناظره او د شپږم نه تر دولسمه پورې قرآن په ترجمه باندې ښیو نهم او یولسم کې به څه کال انشاءالله موږ نه قرآن تعلیمات شروع کړو اور بورڈ امتحان باخلو انشاءاللہ جس انگر کیمسٹری سائنس فیزکس ولی چرا قرآن کی را اللہ حکم دے چرا اللہ را حکم ندا زوانان خبر شی عمل کول دا دی کال دے خول ور تزمون کار دے مونگ بخپل زیمواری ادا کو دی بخپل زیمواری و اللہ بتوفیق ور کی دی با انشاءاللہ چی خبر شی زکر جدل تناس بلا خرق قرآن پا ترجمہ نپوئی گی دیر اللہ ویلوم نورزی چی کم کار مونگ لنا رازی په موږ دا ذمواري ده او دا اختیار موږ له الله راکړی دی چې په کار دی یا موږ خپل راروان نسل ته وښیو چې دې کیمسټري ساینس فزیکس زده کوي ښه خبره ده خو دې بهترین ډاکټر له هغې جوړېدی شي چې دې بهترین مسلمان جوړ شي دا زموږ عقیده ده دې بهترین سیاستدان جوړېدی شي چې دې بهترین مؤمن مسلمان جوړ شي چې خوف خدای یې زړه کړي د الله د حکم نه خبر وي دې به ښه انجینیر ښه ډاکټر ښه سیاستدان ښه بزنسمن ښه زمیندار ښه استاد خ پلار خ زوی خ لور خ خزا خ خاون به جوړیږي ان شاء الله او دا غي د پاره تاریخ انصاف حکومت کار کی دا مولانا سے پټه نه دی کړی دا یاد ساته دا په موږ باندې چې دا عجیبا عجیبا وازونه کوي کله وي يهوديان وي جنټان دی او کله وي سري زما چې زمونږ نه الله پاک کم کار واغستو مون خوش قسمت مون شکر ادا کو دا الله دا ما چې په سٹارټ کې شکر ادا کو دا تقریر او سه بیا ادا کوم الحمدلله الرب چې ستا فضل دی چې دا ښه کارونه دي زموږ نه واغستل او موږ له چې چا ووټ راکړی دی د هغه پکې باقاعده دی ښه کار کې حصه ده انشاءالله.
مخکې به خلکو ایم پی ایګانې منیګان جوړ کړه بغیر د ایزیلو ډ ببل کار نه و بغیر د کمیشنو نه به نه و نو چې کم سړی چې مونږ کمیشنیان شو او پیسې جوړو نو تاسو را سره پکې برابر ایسهدار یې خو چې مونږ ایمانداري او ښه کار کوو پای کې مناسره تاسو ښه برابر ایسهدار یې نو مونږ د خیر په چکر کې یو او تاسو را سره خیر کې ایسهدار یې انشاءالله ربدونه دې الله مونږ مخکې وساتي او تاسو را پسې ځکه چې مونږ سره اختیار دی د دې اختیار به الله تپوس کوي دا خو وی منسټر دی کریم خان منسټر دی شهرام منسټر دی خو د دې جواب ورکول دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې زما په چې تر کوم ځای پورې زما دغه دی حکومت دی دې کې چې سپی موږ اوږې اوده شي زما نه به الله تپوس کوي دلته انسانان اوږې اوده کېږي نو ولې دا کار آسان دی دا ډېر ګران کار دی مونږ اول ځان نه معافي غواړو کوشش کوو دعا کوو او مونږ ته تاسو هم کوئ ځکه چې مونږ تاسو کوم ځای ته لېږئ هلته ډېره ذمواري چې مونږ کومې وعدې کوو چې الله مونږ له توفیق راکړي چې الله مونږ پوره کړو چې کومه مونږ اراده یې نیکه چې الله زموږ مددګار شي چې مونږ سر ته ورسو او چې کوم د خیر په چکر کې عمران خان او هغه ټیم دی چې هغې کې الله مونږ له کامیابي راکړي چې مخلوق خدا ته خیر ورسو او دا ملک په خپلو خپو باندې ودرېږي د دې را روان نسل آزاد ژوند تېری د قرضونو نه د بوج نه د ګرانۍ نه چې کوم دی نو الله پاک دا ملک وباسي د هغې دپاره ضروري ده چې هر سړی خپل کردار ادا کړي خپله منډه ووایي نو ځوانانو ته خصوصا وایم لاس برکه دعوت به چلو انشاءالله دا شاتني ځوانان یخني دونه نشته دونه ساړه کم دي یاره هغه جمعې نشته ځوانان یې ماشاءالله نه نه ماشاءالله هغه ځوانان عمران خان وایي یو او عمران خان وایي زما ټول پروګرام د یوت لپاره دی اسې عمران خان نه چې یو ورځ کشر مې دا سپینګیرو ته هم دم په یوت کې راځي انشاءالله کو دی ار سو کی کو دای اسمبلی نن ماتیږي کو لس ورځې پس ماتیږي کو میاش پس ماتیږي او کو شپږ میاش پس ماتیږي انشاءالله تعالی فتح به الله عمران خان له هغه ټیم له تحریک انصاف له ورکوي او د 22 کروڑ عوام نه به ورکوي او عمران خان بیا وزیر اعظم دی انشاءالله بره به وزیر اعظم وي او لاندې به انشاءالله بیا له تحریک انصاف حکومت به صبح کې او له دې نه ښه کارونه به کوو انشاءالله له دې نه ښکلي کارونه به کوو په نبی کې بی کې کې او چار چاپیره چې څونه دي ټولو ځایونو ته به خیر را رسي انشاءالله زه خپلې خبرې راغونډوم الله یې زموږ ستاسو اتحاد او اتفاق نصیب کړي